دا دومره مضبوط دلیل دا د توحید د اثبات د پاره. لا اله الا الله، الله تعالی اکی یو د شریک نه لري، دا زمونږ دعوه شوه. اوس دلیل، زبردست دلیل، ان الله خلق السماوات والارض، ځکه الله هغه ذات ده چې بره و آسمانونه او لاندې و ځمکې د پیدا کړي. ها، آسمانونه او ځمکه سوای د الله نه بل څوک پیدا کوی شي؟ نشي. نو چې نشي پیدا کوی، ثابته شو چې لا اله، بس عبادت پم دی یو الله کوي. دغه یو الله به بیا اک یو منې، د سره به بیا شریک نه منې. چې دا واړه آسمانونه پیدا کړل او لاندې دا عظیم ځمکه چې زرګونو لکونو مخلوقات پکې گزاره کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. مذكور آية كريمة كي دے اللہ کریم جل شانہ دے فردانیت او دے وحدانیت یو دلیل ذکر کی گی. اصل کے علماء کرام فرمائی اساسی او بنیادی طور دا ٹول قرآن یو مسئلہ ثابت ہے، یعنی چھ دے ٹول قرآن نہ چھوڑ خلاصا او مغز رواخلی، نو ټول قرآن یو مسئله ثابت دی. هغه مسئله د توحید. توحید معنی الله تعالی اکی یو منل. بدا ټول قرآن لګیا ده دا خبره ثابت دی چې لا اله الا الله، دی الله ذات به یو منی په تمامو صفاتو کې. بیا دا دومره لوی قرآن مجید چې څومره احکام بیانئ، قصې بیانئ، مثالونه بیانئ، نصیحتونه بیانئ، دا د مسلې د توحید متعلقات دي. نور بنیادی قرآن مجید هغه لا اله الا الله د خدای توحید ثابت دی. دې وجه نه که مونږ سوره اخلاص ته لاړ شو، قل هو شریف ته، نو هلته مونږ څه وایو؟ الله جل شانو نبی کریم علیہ السلام ته وی قل، اے حبیبا، اے پیغمبر، ته اوایا. سو وایا هو الله احد. قل ته اوایا هو. علما د هو ته ضمیر وای، ضمیر د دینه څه شی مراد وی؟ هو پښتو کې مونږ وایو اغا، آغا. نو آغا نه مراد څوک ده؟ نو هغه زما او ستا ذهن کې به څوک وي؟ نو قل ته اوایا هو آغا، نو آغا څوک ده؟ نو آغا نه مراد الله جل شانو. قل ته اوایا هو هاغه الله چې دا ټول قرآن ثابت کو، احد اکی یو ده.
هو اغا الله چې دا وړاندې ټول قران ثابت کړ احد اغا اکیو دا نو بنیادی طور قران مجید دے الله توحید ثابت ای دا دے ټول قران اصل بنیادی مضمون او موضوع دا بیا دے دغه مسلې دے توحید دے ثابتولو دے پارا او دی یقینی کولو دے پارا الله تعالی دلائل ذکر کئ سړی چې و داو ذکر کی او داوی باندې دلیل پیش کی داو مضبوط شي نو الله تعالی دے دعوة توحید دے پارا دلائل پیش کئی اگر دلائل کل نقلی وی کل عقلی وی کل آسمان سر تعلق ساتی کل سمکی سرا کل سمندر سرا کل وغیرہ نور مخلوق سرا اوز دل تا اللہ فرمائی اَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ الم ترى آيَةً غوري الم ترى آيَةً غوري دا عرب دا عادت تا چی یو سڑای پا یو خبر بانے پوئی نو بیا ورطای الم ترى نو الم ترى لفظی معنا خدا چی تا غوري نا خو لیکن محاورتی معنا ادادا چی تا خبر نا نو خبر شا الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل الم ترى تخبر نه نو فخبر خبر شا كيف فعل ربك باصحاب الفيل الله تعالى دي هاتيانو دي مرګرو سره سو کړل نو الم ترى معنا تخبر نه الم ترى ايت خبر نه ان الله چه بشك الله تعالى خلق السماوات والارض پیدا کړی دي اسمانونو او زمکا دا دومره مضبوط دلیل دا د توحید د اثبات د پاره لا اله الا الله الله تعالى اکی او د شریک نه لري دا زمونږ دعوه شو اوس دلیل زبردست دلیل ان الله خلق السماوات والارض زك الله هغه ذات د چبر او اسمانونه او لاندې وزمکه د پیدا کړی ها اسمانونه او زمکه سوای د الله نه بل څوک پیدا کوي شي نشي نو چې نشي پیدا کوي ثابت شو چې لا اله بس عبادت پم دی یو الله کې دغه یو الله به بیا اک یو منه د سر بیا شریک نه منه چې دا وواړه آسمانونه پیدا کړل او لاندې دا عظیم ځمکه چې زرګونو لکونو مخلوقات پکې گزاره کوي نو دا ځمکه او دا آسمانونه سوای د الله نه د بل چا کار نه ده لہذا عبادت په صرف د الله کې نو لا اله الا الله دا سه توحید ثابت ای ان الله بشک الله تعالی خلق السماوات پیدا کړی دی اسمانونه والارض وزمکا بالحق یعنی لاظهار الحق لپاره د سرګندې دود حق اسمان او زمکه مې پیدا کړی دی لپاره چې حق ور سره سرګند شي نو حق سرګند حق نه مراد هغه مسله د توحید ده چې توحید ور سره ثابت شي نوز دا آسمانو نوز مکی دا دے اللہ دے توحید دے ثابت دو او دے حق دے ظاہر دو دے سرگند دو دے پارا زبردست دلیل دا نو بس پا دے آسمان کے تخپل سوچ ورخخ کا چی دمر عظیم چت بغیر دستنو زرگو نکالو شو منگ تخپل پلارو نیکوی لی چی دے منگ پا وقت کم داشین آسمانو او دوزر کال مخکت دا آسمانو لزر کال مخک دی آدم علیہ السلام په وخت کې دا آسمانو نه پکې چاو دراغه نه رنگ بدل شو نه پکې سوره و شو نه پکې دل مرو د سپوږمې نظام خراب شو نه پکې د ستورو نظام خراب شو سبحان الله دومره لوی مخلوق او دومره محفوظ مخلوق نو دیوانه چې سړی سوچ کوي کوي نو خود په خود به وای چې لا اله الا یو یا به وای چې سبحان الله کلمه د تعجب وای سبحان الله إن يشأ
ای اشا یزهبکم کچر خوخشید اللہ تعالی یزهبکم ختم بکیتا سٹول موجود انسانان ویأتی اورات للبو کی اللہ تعالی بخلق پیو مخلوق بان جدید چنو مخلوق بی اللہ تعالی کل کل کافرانو تدا سے دمکی ورکی وای کتا سوزان کې سړې توپ نه پیدا کوي الله وای د ما د وسخه پوره د یزهب کوم تاسو به ختم کم او د تاسو په ځای ویات به خلق جدید د تاسو په ځای به نوې مخلوق پیدا کم تاسو به ختم کم د تاسو د نسل او د اولاد نه به د تاسو المسجد تاسو په ځای جانشین آباد کم تاسو به ختم کم وما ذلك على الله بعزيز وما ذلك او ند دا ختم ولد مخلوق او پیدا کول دے نوی مخلوق على الله پا اللہ بانے بے عزیز یعنی بے مشکل دا پا اللہ سا مشکل ندی عزیز دلتا پا مانا دے مشکل اس کا سوک دا ہوئی چی اللہ دا دنیا خو پا کربنو کربنو مخلوقات اڑا کر رہا دے دے ختم ولکم سا آسان کار مدا بیا چې د ختم کړل او دا دومره غټه ځمکه چې بیا اربونو مخلوق پکې پیدا کړي نوی مخلوق دا خو څه نو دوه کارونه دي زوړ مخلوق ختمول او نوی پیدا دا خو دوه ډېر غټ کارونه نو الله وایي په ما څه مشکل دي وما ذلك على الله بعزیز دغه دواړه کارونه په الله باندې څه مشکل خو نه دي د موجوده مخلوق فنا او د نوی مخلوق ایجاد پیدا کول الله وای ما سره خود کن فیکون ټیکنالوژي ده نو کن فیکون سره به دا موجوده مخلوق فنا شي او کن فیکون سره به نوی مخلوق پیدا شي وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا انا كنا لكم تبعا دی آیت کریمه کې الله کریم جل شانه د قیامت پورز د مشرانو او د لیډرانو او د ورکرانو د نوکرانو په مینس کې چې کوم مکالمه او گفتگو کیږي هغه الله بیانوي د قیامت ورځ خو ډیره اوږده ورځ د 50,000 کاله یوه ورځ ده نو 50,000 کاله ورځ کې خو ډېرې مرحلې وي ډېرې منزلې وي ډېرې قصې راځي بیا داسې یوه یوه الله موږ ته قرآن کې بیان کی یو خبره الله تعالی د قیامت دلته دا کوي د قیامت په ورځ د لیډرانو او د ورکرانو د لیډرانو چې دا کم پیروکار خلق دي د دې دواړو په مینځ کې به یو بل باندې د ملامتی مکالمه او گفتگو شي قرآن مجید دے ورکرانو او کارکونانو تا ضعفا لفظ ویلے ضعفا مانا کمزوری او دا چې کم لیڈران او مشران دی اغیتا ای دے استکبرو لفظ ذکر کر ذکر اگوی زان لوی گنی استکبرو استکبار کئی زان غٹ غٹ گن نو یو غٹان دی یو کشران دی یو نو دا پکی اس دیر صورتو نا دی یو لیڈر وی او یو ورکران وی صحیح دی لیڈر پس چې شاته زندہ باد او مردہ باد نارے وی دا عام خلق دی نو دا لیڈران دا مستکبرین دی ځانونه غټ کړنی او دا عام خلق چې زندہ باد او مردہ باد نارے وی دا ضعفا دی او یا مثلا دا کم چې غټ دی نو پیران دی او دا لاندې مریدان دی نو دی پیرانو مریدانو ذکر بم التا پا قیامت کی او بلبانے دے ملامتی وشی یا استازان او شاگردان دی استاز آغتا شاگردان عزت و احترام ورکینو آغا پا خپل شان کی او قسم غٹوی او شاگردان ورتا زان ٹیٹ کرنی نو شاگردان او استازان پیران مریدان لیڈران ورکران دا ټول صورتونه پکی جوڑی گی ودلته هغه مراد دی چې هغه په غلطه لار روان دی خدای دی هغه شاګردی استاذی نه موږ وساتی چې هغه په دې بل لار روان وي دا الله تعالی د خو خلقو تذکره نه کوي د جهنميانو تذکره کوي
نو بہرحال قیامت پورز بانے دغا ناکار لیڈران او دیاغی متبعین چکر لیڈر جہنمی و خراب شو خو چاچے دے دے خراب لیڈر لمن نیولی خو آغا بچر تزی ابا جنت تزی اب ہم جہنم تزی وے سوک چھ ٹپوس پس روان شے ٹپوس او دے کارغانو پس روان شے نو نتیجہ بے سی مردار تبرز زکر ٹپوس پا کم زی کینی اپا مردارو بانے کینی نو چھ سڑے ٹپوس پس روان شی مردارو تبرزی نو دغا لیڈران او دا ورکران دوارا چھ جہنم تلاڑ شی اللہ دے منگو ساتھی یا دنیا کے داس شرمیدلی پیران دی خدای دے منگا دے جاہلانو پیرانو نو ساتھی اسے بے عمل پیران دی سو اخمخ کی افغانستان تا یو راغلے و تاسو نیٹ باندے لیدلے ہو نے شکل دے مسلمان نے کردار دے مسلمان او خلق دے لاسو پزے خپے خولے خدای دے منگتا پدے بجلیگر مولانا سے خبر ہوئے سر در پورن خطے کا کانی در پورن خطی خدای دے منگتا عقل رہ کی ولی ارچا پسی زور نو بہرحال چی یو سڑے شراب سکی شراب سکی او منز نہ پیجنی شراب سکی او منز نہ پیجنی نو کدے دے نبی علیہ السلام اولاد وی قریشی وی سید او ہاشمی وی دی غل من نیول جرم دی سڑے جہنم تر سی دا خونہ دا چے دے سید دا او ہاشمی او قریشی دا جنتی شو نبی علیہ السلام خپل لور تا وی بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا او فاطمہ رضی اللہ عنہا سبحان اللہ سمرا لو یا خزدہ نبی علیہ السلام ورتوی لوری اعملی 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 دریزل ورتوی عمل کوا عمل کوا عمل کوا قسم دک دی قیامت پور اللہ راونی ولی زد اخلاص وی نشم زان پا سرات مست یعنی پا دی غلط نسی چی زد رسول اللہ لوریم زخود رسیدلیم چی سمی کولنا پا سرات مستقیم با ٹک کروانے عمل کوا عمل کوا عمل کوا کہ عمل دے خرابی گور زد اخلاص ہوئے نشم نو دے چوار لسم صدی یو سید چے دے نبی علیہ السلام خاندان نبی ٹکتا دے اگر پا اولاد کے بھئی وہ چے شرابو نس کی نو اگر با جنتی بھی نو ادے اگر کسوک مورید چے اللہ سنوے اور سرو کی اگر با چرت زی چے دے اگر اللہ ہمین نیزنو تا تا بس اللہ سا شریعت بدر تو خی نو دے دا سے جاہل و پیران و مریدان دا جاہل پیران و جاہل مریدان چے جہنم تلاڑ چی یہ دا لیڈران نو چے کل جہنم کے سرخ عذابی گی نو دا کم چے کشران دی دا دی لیڈران و ورکران دی یا دا مریدان دا بوز دے خپل و لیڈران و مشران و توائی چو پیر صاحب او لیڈر صاحب مو خو دے تا لمن نیولے و تا پسے مو زندہ باد و مرد دے تا لا سنمخ کولول مو خو تا بانے خرچی کولے مو خو پنی مرشپ دے تا دے پارا مظاہرے کولے نو تا خو دل ترا وستو جہنم تا دیرا وستو نو دا کشران با دا خپل مشر و خپل لیڈر ملامتی چی مو خو دے تا لمن نیولی وا نو تا خو جہنم تا منگ تا منگ جہنم تا اس منگ خلاص کدے خدای دے عذاب نا نو اگا لیڈران بورتوی قالو لو حدان اللہ لہدیناکم زمنگ استاد بھائی وے شیخ صاحب شاہ منصور بدے دے آہ ترجمہ اکڑا لو حدان اللہ کا منگ دے سڑی زمن وے لہدینا کم تاسو بم دے سڑی زمن وے خو منگم دے خر زمن و تاسو بم دے خر زمن لیڈران پر جواب ور کی جا چی پا خلی لاسو نا کیک دے منگ ملامت وے دے منگ سز دو لو حدان اللہ کا خدے پاک منگ تا ہدایت نو منگ گمراہانو کنا چی خمو لیدو چی منگ گمراہانو ولی بودی منگ لمن تاسو نیولا نو مخو جہنم تروانو و تاسو پا خپل خوخ چدے منگ لمن ونی ولا بس وز دا غزائی دنو تاسو پا کی مزی اخلی و منگ بم پا کی مزی اخلی دے و جنا شیخ جنید بغدادی نور اللہ مرقدہو دا دے عراق و دے بغداد پا دے مشایخو کی او پا پیرانو کی پا بزرگانو کی لوی بزرگ تیر شوئے اگا سوئی وے کتا سو یو بزرگ اولید په دنیا کې خوند درک جے نماز په سمندر باندې اچولې په اوبو باندې مونږ کوي اوبې ډوبای نه او هو دا ډېر کرامتی سړی دا ډېر دې برخه چختن دا
وای کتا سو یو بزرگ ولید چې هغه په هوا کې الوزی د مارغانو په شان جنید بغدادی سی وای خدای ته وګورید د لاس نه وای مکه وای ځان مې قربانوا بلکې دا سړی تاسو د قران او حدیث سره مقایسه کوي د قران او حدیث سره میچ کوي که قران او حدیث باندې برابرو لا سن ور تخکل کا دا ډیر برکتی سړی ده او که قران او حدیث سره مقایسه او تعلق نو نو په هوا کې الودل الوتل کمال ندی کنه په هوا کې سمر مرغان الوزی دا ټول به اولیاء الله وی د دوی خپې خپل وکنه او په اوبو باندې پاسه ګرځیدل کمال ندی چندخان او میان په اوبو کې ګرځي را ګرځي بیا به ټول اولیاء الله وی وای چې سمندر باندې سو ګرځي بزرگ ورته موایا چې په هوا کې الوزی بزرگ بزرگ هغه د چې قران او سنت تابعدار وي بس نو هغه سړی لمن نیسا هغه سړی نه دعا غواړه او هغه سړی سره لاس نیوای کوا هغه سړی ته خپل د زړه راز ورکوا چې هغه په قران او په سنت برابر وي د شریعت پابند وي نور دای عجز نه په حوالو تای شي نه په بوت لای شي اس په دې وسنۍ او په شریعت برابر وي دا کمالی سړی ده وبرزوا لله جميعا وبرزوا لله دوی بسرغن شي الله تعالی ته جميعا ټول وبرزوا معنا زهرو سرغن بشي د قیامت پورس با غیبی پردی ختم شي الله تعالی با کافران مګوري او مؤمنان به مګوري مؤمنان به په جنت کې وګوري او کافران به مګوري خود قهر او د غضب په نظر به وګوري خدای به ورته د رحم په نظر نه ګوري نو دی با الله تخکار شي فقال الضعفاء فقال الضعفاء ابوائي دا كمزور خلق وركران مريدان يا شاگردان للذين آغ خلقتا دا كمزور بأوي چاتا بأوي للذين آغ خلقتا بأوي استكبروا چزانون لوئ گنلیو لیڈرانو تبوي دوالا بجهنم کے پراتي و دا ورکران بخپلو لیڈرانو تاوی سب ورطاوی انا کننا لکم تبعا انا کننا یقینا ومنگا لکم دی تاسو دی پارا پا دنیا کی تبعا تابیدار دنیا کی خومنگ دی تاسو دیر تابیدارو تاسو بچی یو ٹیلیفونو کنو ما بزان در تاو رساو دی تاسو پا یو آواز بمنگا ټول بازار بلاک کن تاسو په یو بازار به مونږ کروڑونو روپۍ خرچ کولې مونږ خو تاسو تابعدارو په دنیا کې دنیا کې خو مونږ د تاسو د پاره ډېرې قربانۍ سردۍ او ګرمۍ مو تېرې کړې اوس تاسو دلته راسره څه قربانۍ کوئ شئ فهل انتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء فهل انتم آیا تاسو نن ورځې مغنون عنا دفع کولی شئ له مونږ نه من عذاب الله لعذاب دے اللہ نا من شے ان سلق غند شے دے اللہ دے عذاب نا سلق غند شے رانا من کوئی شے دفع کوئی شے رانا دنیا کی خو منگ طول زندگی دی تاسو دے پارت پتابے دارے کے تیرے کڑے دا خو نن روز دے خدے دے عذاب نا ملک ساتلے شے سا امداد نا شے کوئی قالو دا لیڈران او دا مستکبرین بورتوئی لو هدان الله کچر مونږ ته الله هدایت نصیب کړی وای نو مونږ خو د سړي زمن وای نو مونږ سره چرته هدایت مونږ خو گمراهانو مونږ خو شرابونه څکل لو هدان الله کچر نصیب کړی وای مونږ ته هدایت الله تعالی نو لهدیناکم تاسو ته به مونږ هدایت کړی وای په دنیا خو تاسو ته به مونږ د جنت لاره ښودلې اوس به مو مزې اخیستې خو مونږ خو زان تا جاہلانو چه تاسو را پسیشوئے نو تاسو ہم جہالت کڑے دا سواؤن علینا نو اس بدا لیڈران دے خپلو کشرانو توئی چه دیر چغی سورے موہائی او دا دیر شفارشون او دیر واسطے مو پیش کوئی منگا متنگا وئی
دلته مونږ ایسه وس نه رسیږي. دنیا کې تاسو ځان ته خرطوب کړی، مونږ خپل خرطوب کړی دا، اوس مو نتیجه دا ده چې جهنم کې بس وزو. سواء علینا، برابر ده په مونږ باندې، اجزعنا که مونږ چغې او سورې وهو، ام صبرنا که مونږ صبر کوو. جهنم کې بس وزو، چغې وهو او که صبر کوو. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمای، جهنمیان چې کله جهنم ته ورجمع شي، نو د جهنم په دې عذاب چې سوزي، نو دوی به خپل منځ کې مشوره وکړي، وایي راځئ داسې وکړو چې چغې شروع کړو، فریاد شروع کړو، او په دې چغو چغو به الله را باندې رحم وکړي. ځکه دنیا کې خو مونږ پیغمبرانو نه اورېدل چې خدای ډېر رحیم ذات ته، ډېر رحمان او ډېر مهربان ذات ته، او چې آواز ورته کوي دعا قبلی، راځئ چې خدای پاک ته چغې وکړو. نبی علیہ السلام وی 1500 کاله به چغې وی، 1500 کاله، او 1500 کالو پس بیا به ورته فرشته یو کړکۍ د جهنم نه راخلاص کی، او آواز به ورته وکړي چې اخسؤوا قریشی، لکه سپی ته چې وایي اخسؤوا قریشی، چغې گئی ما چغې فایده نه کوي، اسې ځان ته مرۍ خرابوي. نو بیا دا جهنمیان وای مشوره به وکړي، راځئ مشوره کوو، یاره په چغو کار ونه شو، راځئ صبر وکړو. صبر دنیا کې به مونږ ته پیغمبرانو وی چې په صبر الله میلاویږي، راځئ صبر او استقامت وکړو چې خدای راضی شي. 1500 کاله به خاموش پراته وي، خو بیا به کار نه کیږي. نو دا لیډران به خپلو ورکرانو ته وایي، وایي برابره ده، چغې وهئ که صبر کوئ، کوتکې راته نیولې دي، پرېږه دې مو نه، چغې وهو ام صبرنا که صبر کو. سواء علینا، برابر ده په مونږ باندې، اجزعنا، جزع فزع، عرب جزع فزع، شور ما شور، اجزعنا مونږ شور ما شور کو، ام صبرنا که صبر او خاموشی کو، ما لنا من محیص، نشته د مونږ د پاره زائد اخلاصېدو، زائد اخلاصېدو مو نشته، اخلاصېدو لاره مو نشته. وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم، دا اوس د شیطان خباست الله بیانای، الله دې مونږه د شیطان د شیطانت نو ساتي، من شر الوسواس، هغه شیطان چې وسوسه اچي، فی صدور الناس، د خلقو په زړونو کې او ایمان درته خرابوي. کم انسان چې د شیطان تابعدار وي او د شیطان منی، علما وایي دې انسان کې په سلو کې 2% غیرت هم نشته، 2% غیرت هم نشته. ولې؟ شیطان دې مونږ دشمن ده، که دوست، دشمن، او داسې دشمن چې تر دې نه سخت دشمن بیا بل مثال نشته. نو چې یو سړی د خپل دشمن مشوره منی، او د دشمن غلامی کوي، او د دشمن تابعداری کوي، نو دا سړی غیرتی سړی وي، د سړی کې غیرت ډیر کمزوری وي. دشمن سره خو سړی دشمنی کوي، د دشمن تابعداری، د دشمن مشورې ته غوږ کې خودل، او د دشمن غلامی، دا د غیرتی سړی کار نه وي. نو چې د دشمن مشورې ته د غوږ کې خود، او د دشمن غلامی د شروع کړه، نو بیا د خپل حیثیت فیصله په خپله وکړه چې د تا شان او د تا حیثیت بس پاتې کیږي. الله تعالی دې مونږ ته توفیق راکړي چې مونږ د محمد رسول الله غلامی وکړو، مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتو تابعداری وکړو، او د شیطان دشمنی او مخالفت وکړو. او بل دا علما وایي، اسې ته د پښتو په انداز چې خبر رواخلې، خدای مکا یو سړی دا چې د تا د نیکنه جامې وستلی دي، د تا د نیکنه جامې وستلی بربند کړی ده، نو هغه سړی به سړی بیا په دوستۍ نیسي که په دشمنۍ به نیسي، په دشمنۍ. نو دې شیطان د مونږ د نیکه آدم علیه السلام نه جنت کې جامې وویستې، او د مونږ دنیا د حوا بیبی نه دواړه یې بربند کړل. نو چې کله یې د پلار او د نیکه بې عزتي کړې ده، نو دې سره دشمني په کار ده. خو دغه ظالم شیطان چې کله سړی خبره منی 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 منی، او انسان مړ شي او جهنم ته لاړ شي،
او شیطان خو اسه په جهنم کې نبی علیہ السلام وی دته په پدې جهنم په مینس کې یو کرسی واچي د اور دایبه اوچت ناشتی اوچت بناستی کرس او دا ټول جهنميان به تنه چارپی رہی نو دلته به دا جهنميان دا شیطان ملامت کی چې او خبيسه او لعینا مون خو دې تباہ و برباد کړو تا به مشورې را کولې مونږ به منلې نو دا خو دې اور ته را ورسولو نو شیطان دا خبرې ورته کوي شیطان ورته وایي او کمقلو ما خو تاسو کې پړی نه واچولې چا کې مې پړی اچولو چې را کشکړې مې ما خو تاسو پسې کوتک نه وراخستی او نه مې تاڼه کې در باندې رپورټ کړی و خو ما په زړه کې مشوره درته واچوله چې خوب ډېر خوند را وړی ده سبی اذان وشو خیر ده لږ تا به ومنله نه مې پړی در کې اچولی نه مې کوتک ما خو در سره بادشاهي مې در باندې نه ده کړې نه مې در باندې جبر او زبردستی کړې ده مشوره به مې در کوله خو تا منله که نه نو چې تا منله ځان ملامته که ما ولې ملامته یې نو شیطان خو شیطان وي هغه سره داسې دلایل وي چې هلته دا ټول جهنمیان بیا چپ کی داسې جواب ورکړي هغوی وایي چې رښتیا خبره ده مونږ باندې خو زور نه ده کړی مشوره به یې راکړه مونږ به ومنله مشوره به یې راکړله مونږ به یې غلامي او تابعداري وکړله مونږ پسې شیطان مونږ لیدلی نه ده نو کوتک به یې سره اخیستی وقال الشيطان ابواي شيطان لما قضي الامر چکل فیصل کړی شي معامله الله تعالی وی چکل معامله فیصل شي د دې نه مراد اهل جنت جنت تلاشی او اهل جهنم جهنم تلاشی حساب او کتاب اوشی او د حساب او د کتاب په نتیجه کې س انسانان جنت ته تشکیل شي او س انسانان معامله تام شي معامله فیصل شي د هغه نه پس به شیطان وای نو شیطان به جهنم کې اوس بیان او تقریر شروع کی جهنمیان ہوتا ان الله بشک الله تعالی وعدکم وعده کړي و تاسو سره او انسانانو وعد الحق وعد رشتونی شیطان به ورته وای خدای چې کوم وعده در سره کړي و پستر کو مولی دلې په قبر کې مولی دلې په محشر کې دا ټول رښتیا وي ووعدتكم او ما وعد کړي وا د تاسو سره په دنیا کې خو فاخلفتكم ما مخالفت د وعدې د تاسو نه ما به وعدې در سره کولې دنیا کې و هغه ټولې دروغ ووتې هسې گپ شپ وې خو وما کان لی علیکم وما کان لی علیکم نو د ما د پاره په تاسو باندې من سلطان س بادشاهي او س حکومت ما سره خو ډنډ نه وه یعنې دلته چې دی ورته وایي ما وعدې در سره کړې وې خو هغه ټولې دوکې وې نو دا جهنمیان به سترګې نو دی ورته دی ورته وایي چې سترګې مه راوباسئ ما خو په تاسو حکومت نه و تشې مشورې مې درکولی إلا أن دعوتكم مگر صرف بما تاسو ته دعوت درکا او مشوره به مې درکوله فاستجبتم لي تاسو به قبول د دعوت د ما کاو ما به دعوت درک فاستجبتم لي تاسو به د ما دعوت قبول کړ د ما مشوره به مو قبول کړه فلا تلوموني تاسو مه ملامت کوئ ما لرا ولومو انفسکم ملامت کوي خپل ځانونه ولې مو منله مشوره ما خو به تشه مشوره درکړه تاسو به استجابت او قبولیت وکړه نو ما ملامتوي ما تاسو باندې په زوره خبرې خو نه دي منلې ما به مشوره درکړه تاسو به ومنله نو ځان ملامت کوي ما انا بمصرخکم زنیم د تاسو امداد کوونکی زنیم د تاسو فریاد رسی کوونکی وما انتم او نی تاسو بمصرخیا امداد کوونکی ما لرا انی کفرتو بما اشرکتمونی انی یقینا زچیم کفرتو انکار کوونکیم بما د آغ کفر او شرک اشرکتمونی چې تاسو یې زما سره شریک ګڼئ چې تاسو د ما سره شریک ګاڼه من قبلو مخکې د دې نه په دنیا کې دا کوم کفر او شرک مو چې دنیا کې کړی و زه په هغې باندې انکار کوونکی یم او زه د هغې سره هیڅ زما سره تعلق نشته نو یو طرف ته خو یې دا خلق کافران کړي اوس ورته وایي چې کفر سره د ما هیڅ تعلق نشته
ان الظالمين بشكا مشركان لهم عذاب اليم اغوی دے پار با عذاب دردناک وی دا ور پس ایت بمویو و ادخل الذين او داخل بشی اغا کسان امنو چی ایمان را وڑے وعملوا الصالحات او خلی او نیک اعمال کڑی چرته به داخل شي چې ایمان او عمل صالح ورسره وي جنات باغونو ته داسې باغونه تجري چې بهیږي من تحتها لاندې له ونو او له قصرونو د هغې نه الانهار ډېر نهرونه خالدین همیشه به یې په دې باغونو کې باذن ربهم په حکم او په اجازت د رب د دوی تحیتهم ستڑی مشی او پیشکشی دی دوی بفیها پدے جنت کے سلامن سلامن بئی فرشتے با سلامن پیا چھئی اللہ تعالی با سلامن او خپل مینس کے با سلامن علیکم یو بلبان سلام دنیا کے چمونگا سلام اچھو انو سنگیا چھو السلام علیکم حمزہ ور سروی او جنت کے چھ جنتیان سلام اچھئی بدون الحمزہ حمزہ ور سرنی سلامن علیکم سلامن علیکم اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا وصلي وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي ربنا اغفر لنا ولوالدينا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين